Assalamu alaikum, grano patrulku minawari aran dostano musafir no kuch sab khasar to sab de normal to sab shalma ka mukhatib de bas chuk ke normal wo jaan de wajah se aur road sarabe babe aur mur chuk gande babe aur mur sarawalar yu no patti ke acha de busdil bachi da se kar kade de chiragli de aur da babe aur mur او یا تا زمانه په خپل کور کې په کټ کې خوب وکړو نو بیا به زه دا ږیره د سپي په متیازو باندې کله کوم ځکه چې دا اورمړ باندې کوم ګزار شوی دی د اورمړ قوم په نوم باندې اورمړ باندې نو دا د اورمړ قوم د هر بچي او د هر سوان او د هر بوډا د هر مشر په زړه باندې دا ګزار شوی دی خو دغه بوزدل انسان ته زه دا ویل غواړم دا وینا ورته کول غواړم چې اورمړ قوم هغه اورمړ قوم دی دا کار چې هر چا کړی دی دا ادنا سړی نه دی کړی دا ښه پوه سړی کړی دی او ښه په عقل باندې کړی دی خو اورمړ هغه قوم دی اورمړ هغه قوم دی چې پردی تورسرو ته او پردی سرتورو ته یې لوپټي په سر کړي دي هغوی باندې د حیا صادر اچولی دی اورمړ هغه قوم دی چې دی پرتوپیستلو خلکو ته پرتوک اچولی دی اورمړ هغه قوم دی چې دی هغه بېنامه او بېنشانه خلکو له بېنشانه خلکو له نوم ورکړی دی اورمړ هغه قوم دی اورمړ قوم ته که د چا په زړه کې سوي او خاندان باندې فخر کوي په خپل ځان باندې فخر کوي او د پښتون بچی وي د پښتون نه پیدا وي نو بیا د اورمړ قوم سره ښکاره اعلانې جنګ وکړي که ته زمانه په دې خیبر پښتونخوا کې پاتې شو او تا زمانه دلته کې ژوند وکړو نو دا ږیره به بیا هم زه د سپي په متیازو باندې کله کوم دا کار چې هر چا کړی دی هر د بوزدل انسان کړی دی او هر د بوزدل سړي بچي کړی دی نو ډېر د بېغیرتوب کار یې کړی دی یو ډېر ناجایزه کار یې کړی دی او یو ډېر غلط کار یې کړی دی اشتیا کورمر صاحب که دې زمونږ اواز ورسي اشتیا کورمر صاحب ته هم تاسو ته زه ویمه عجزانه خواست درته کوم چې په دې باندې د اورمړو تاڼې کمې سي چې د هغوی سره دې بھرپور رابطه وکړی شي په 24 ګنټو کې دننه دا غل پیدا کیږي دا مجرم په 24 ګنټو کې دننه پیدا کیږي خو پکار دی چې په 24 ګنټو کې نه وي چې هفته کې دننه د دې سیستم دا مجرم دی دا پیدا کړی شي د اورمړ کې په دغه باندې اورمړ چې کوم دی په دې کې دته زنجیر یا پړی واچولی شي او الټه دې خپونه رسمرن کړی شي او د دې نه حق پرتوب او دواړه خواړه دا د دې نه یو سپی په کار دي نن ته دا کار وکړو که په دې باندې اورمړ قوم خاموش پاتې شو نو دا یاد وساتئ چې سبا به اورمړ کم روډ دی په دې کې به تاسو ته پولې واچوئ او په دې کې به تاسو ته دیوالونه ووایو کم زمدار خلک چې دي که هغه نوشاد ملک صاحب دی که آغا اشتیا کورمر صاحب دی که آغا سابقه ډسټرکټ ناظم نوید صاحب دی که آغا ایوب ماما دی او که آغا وی برکی دی که آغا تو برکی دی که آغا مالک ناظم دی که آغا بل د
بل دی کاغه صدر احسان الله دی کاغه برار ناظم دی کاغه بخت جمال ملک دی د دې اورمړ قوم چې کم مشران دی هغه ټولو ته مونږ دا جزانه خواست کوو د دې غلب پیدا شو ډیر زر دی چې به پیدا شو د دې غلب هغه سړی خیږي ان شاء الله چا چې د هغه تور سرو ته د حیا صادر دی اورمړ قوم په سر باندې چولې دی دغه اورمړ قوم چې چاته وستې پر توګه چولې دی او دغه اورمړ قوم چې چاله بې نومه بې نشانه خلکو له نوم ورکړی دی دا غلب ان شاء الله همدکه سړی ثابتېږي خو اشتیاق صاحب ته دا جزانه خواست یو ځلې بیا کوم چې په دې باندې بھرپور اکشن والی او که په 24 ګنټو کې نه چې هفته کې دننه دننه د دې مجرم گرفتار کړی شي زما پاره چې کومه ده دا انتهایی حی شوي ده په دغې باندې او د غوسې نه اجازه درنه غواړو تر بلې خپرونې پورې ولي الله مسپارو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.